دا ځمکه دا سلپا 60,000 فوټه ملک آباد تختبن کې ده. دا ملک آباد د سیډ نه ورته لار راغلې ده. دا په خوا کې دا یو کور شته. دا روډ مخې ته بیا بلوګرام ته وتی دی. بلوګرام ورته نږدې دی په دې سیډ باندې. دا 60,000 فوټه له پاسه نوتره ګاډي لار په دې سیډ هم تللې ده. اس په دار ته وکړ ولړلې ده پلاټ ته. دې سیډ ولوم د ګاډي لار ورکړې ده. دا روډ مخکې بلوګرام ته وتی دی. بلوګرام ته نږدې دی. دا ملک آباد تختبند سیډه راغلې. بالکل